80 पे दे याद करे ना। स्पेशल काबिल पलाव के ना मामा डागर में और ताज़ा वखे वाला पंदूस के ना मशला काबिल पलाव जागर में और ताज़ा देने वाला जागर में और ताज़ा स्पेशल काबिल पलाव प्लेट स्पेशल और जेल पर पूरा वाला हैरान था
اليوم ما قاعد يلا كيف شوف ورقة مثلث तो मशहूर भी ही गला शागिर दिया देखो लेडी को चला तारा भाई नेड़ा तेरी का देवी थी हां देने भी قومندان یاد کړه هغه نه د ټیپو خان والا هغه رانه لږ هغه که چې دا به چېرته ما ورته ویل ما ورکې که هغه غریب باندې مال هغه مال داسې وضعیت اوس شوی دی پر زما پې پیسې دي دلته یو هغه والا یو سیخ کباب والا دی یو زما پې پیسې دي قومندان نه آصف دی یاد کړی آصف یې نه دی یاد کړی نه آصف په ځای کې و هغه د نږدې نه پېژني هغه خیال یې کړی دلته یو ګیري والا و امیر
Bonita Gashiba. Para 5 rupiah jaga dia.